د اسی او قصه ډیر مشهور ده عمر رضی الله عنه مبارکی او دا باطل قصه ده او داګه د شان سره مناسب هم نه ده. کله نه کله دا قصه ګو مولیان نه دا قصه ګو د جسر قصې کوي او قسیم ګډي وړي او په دې باندې دا خلک را ټینګړي او زمونږ د خلکو هم د قشان مولیان او هغه خلک خوښي چې نصیحت ورته کوي چې هغه ورته صرف قصې بیانوي هغه واعظ هغه مقرر او خطیب چې هغه قصه بیانوي او بیا که اواز یې پکې خوب کو نو بیا نور علی نور د دروغو قصه ورسره اواز خوب بیا که ته دته یو زر دلایل وښایې چې د دا مسله کمزوري ده او تا سره یې نه مني ولې ځکه چې یو خو قصه بیان کړې ده او بله اواز یې څه دی خوب دی الله ولې دیسې علم ورکړی دی سړی چې علم ولې ډېر ورکړی چې ده ته به سولا کا حدیثونه یادي چې د غټ مفسر به وي هو څنګه وایي دومره خوږ اواز یې دی که نه دومره خوږ نو که په خوږ اواز باندې سړی مولا کېدی بیا د اکثر بریلیان به موریان وي ځکه دوی اکثر نعتونه ماتونه وایي اوازونه ډېر خواږه وي بیا خو دا ټول موریان دي د شیعګان په دې محرم کې دا غریبي رکاږي په خوږ اواز کې بیا خو دا ټول موریان دي. صحیح د خوږ اواز یو خاص نعمت دی چې الله چاله ورکي خو په اواز سره څوک عالم کېږي نه او دسې ما پخپله خپل استادان لیدلي دي مونږ به شاته مونځونه کړي دلته سره مونږ سبقونه ویلي دي غټ غټ علما او منځ کې چې مخکې شو د هغوی هغه اواز داسې اواز به و چې شاته چې کم کمزوره طالب علم هم کېدی شي د هغه اواز ته مزیدار دا خو د الله ورکړی دی دلته خوږ اواز نه دی ورکړی نو په خوږو اوازونو څوک مولا کېږي نه مولا کېږي. نو دا قصه ګو مولیان دې ته نه ګوري چې زه څه بیانوم. کله به قیصه روالي د یو پیغمبر د دروغو د پیغمبر به پکې ګستاخي کیږي خدای بیانوي د دې دې توجه نشته چې لکه زه د پیغمبر شان نه بیانوم زه خو د هغه شان کمومه ګستاخي کوم. دغه شان د صحابه کرامو باره کې ډېرې قیصې داسې چلیږي زموږ په دې معاشره کې چې هغه دروغ دي. یو دا قیصه چلیږي او راغلي د بعضو کتابونو کې خو زه تاسو ته بار بار وایم چې دا نه دی کافي چې موږ څه ووایو چې کتابونو کې راغلي ده کتابونو کې راغلي ده خو سندي کمزورې او هغه دا خلاصه دا قیصې دا ده کېدی چې تاسو اورېدلي چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو پیر د مدینې په کوڅو کې ګرځېدو د شپې نو د یو کور نه د سندرو اواز راتو فتصور علی نو هغه دې کور ته ور واورېد په دیوال باندې نو د هغه سړي سره ښځه م وه یو ښځه ورسره خوا کې ناسته وه شراب یې مڅکله او سندرې وي نو عمر رضی الله عنه ورته ووي چې یا عدو الله ای د الله دشمنه ستا څه ګومان چې الله به په تا پرده راواچي او ته په دې ګناهونو کې اخته وي. هغه ورته وایي چې امیر المؤمنین ته هم تعدي مه کوه که ما یو ګناه کړی دی تا درې ګناهونه کړي دي. یو ګناه تا دا کړی دی چې الله وایي ولا تجسس ته جاسوسي مه کوئ تا جاسوسي وکړه. دویمه ګناه تا دا وکړه چې الله وایي چې ولیس البر بان تاتوا البیوت من ظهورها نیکي دا نه ده چې کور ته د شا د طرف نه راځي او دروازې راځي ته کور ته بره راواوړې دي. درېمه دې دا ګناه وکړه چې الله وایي کور ته ورننوځي هر شي ته چې ورننوځي بې اجازه ته مه ورننوځي ته بې اجازه ته راننوتې. نو عمر رضی الله عنه وی په دې خبره باندې پښیمانه شو هغه ته وی چې او زه دلته ملامت یم اسې دا د منلو خبره چې امیر المؤمنین په دیوال وروړي او د یو چا کور ته بې اجازه ته ورننوځي او د هغه سره ښځه ناسته ده او دا عمر دی ده ته څه ضرورت دی چې دی په دیواله وړي دا د هغه وخت بادشاه دی یعنی که دی یو آرډر وکړي دا سړی د دې مدینې نه سره د دې هر څه شړلی شي ختمولی شي نشي ختمولی خو دې په دروازه یعنی دام نه چې دروازه ما تکړه ورننوتو په کوم طرف ورننوتو په دیوال. زه حیران دی ته یم چې څوک دا قصه بیانوي لږ سوچ خو پکې وکړه دا د هغه د شان سره مناسب دی د عمر رضی الله عنه شان سره. ما و تا دا کار نشو کولی الحمدلله کولی شو ما و تا
کمنګ ته پته مو لګی چې دا سړی ګنا کوي الا دا که اوس یو اداره ده حکومت ولدا اجازت ورکړی دی چې ستاسو کار دا دی چې مجرمان رانیسئ نو دا خو د هغوی کار دی هغوی ته اجازت ملاو شوی دی هغوی داسې جاسوسي نه کوي هغوی چې دا کومه جاسوسي کوي یا ګرځي را ګرځي دا جرمونه ختموي دی لپاره چې معاشره پاکه صفایي خو د هغوی خو دغه ډیوټي ده خو موږ ته به داسې کار وکړو نو دا د عمر رضی الله عنه د شان سره مناسب نه دي او د پاسه په دې باندې سند د دې مسلې څه دی سند د دې مسلې هغه کمزوری دی